بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید ده چې تاسو به ټول روغ جوړ یو او د صحت جامې به مو په تن وي. زه یم محمد مصطفی او مخاطب یم تاسو سره انلاین مصطفی ټیوشن اکیډمي نه. نن به تاسو موږ کلاس اخلو پیورلی په پښتو کې او ډسکس کوو به هیسټالوجي یعنی بیولوژي وال برانچ، تھرڈ برانچ یعنی دریمنای برانچ هیسټالوجي. هیسټالوجي لفظ چې دا دوه لفظونه جوړ ده. هیسټالوجي لفظ دوه لفظونه جوړ ده یعنی کمبینیشن دا ټو ورډز. پیلنای ورډ دا یعنی فرست لفظ چې دا د هیسټوس. هیسټوس مطلب دا ټیشوز. دوام ورډز دا لوګس. لوګس مطلب دا سټډي یعنی سټډي آف ټیشو. چې کله تاسو موږ د انسان باډي چې کوم بافت دي ټیشو دي چې دغه مطالعه کوو دې ته ورته هیسټالوجي. ډیفینیشن یې څرنګه ده؟ وایي د برانچ of biology in which we study tissues of plants and animals is called histology. یعنی انسان باډي چې کومه ټیشوز دي هغه ټیشو چې کله موږ ډسکس کوو سټډي کوو هغه ټیشو ته ورته ټیشو سټډي ته ورته هیسټالوجي. ټیشو چیشته ورته ټیشو چې کله دوه ټیشو چیشته ورته ټیشو دا کمبینیشن of similar cells that perform same function. یعنی ټیشو چیشته ورته ټیشو چې کله سیمیلر سیل سره کمباین سي او بیا سیم فنکشن کوي دغه ګروپ ته ورته ټیشو. مثلا انسان باډي چې اپیتیلیل ټیشو چې دي هغه سکین جوړه کړې ده. کوم مسکولر ټیشو دي هغه مسلز جوړې کړي دي. دوم برانچ ته هغه نه بعده فورت برانچ ته فیزیالوجي. فیزیالوجي وایي د برانچ of biology in which we study the function of body parts is called physiology. فیزیالوجي د بیولوژي ول هغه یو برانچ ته فیزیالوجي چې هغه چې موږ د انسان یا د یو انیملز یا د یو پلانټس وال پارټس مختلف پارټس فنکشن په باره چې یعنی دو کار په باره چې کله علم حاصلوو. مثلا انسان زړه چه کار ده دغه سټډي، انسان لنګس چه کار ده یعنی پیپړو چه کار ده، انسان ګردو چه کار ده. مثلا آر بی سیز دی انسان باډي چې ریډ بلډ سیلز دي دغه فیزیالوجي یعنی ریډ بلډ سیل چه کار کوي، وایټ بلډ سیلز چه کار کوي، سکین چه کار کوي چه فنکشن کوي دغه سه سټډي ته به ورته فیزیالوجي. انشاءالله رواني ویډیو چې به موږ نور دوه برانچونه سټډي کوو خو پلیز چینل سبسکرایب کو او ویډیو شیر کو، لایک کو او کمنټس خپل رایا ما سره ضرور شیر کو. تھینکس.